لومبے بیان د مسجد اقصی محمد رسول الله یو لک سلیری زرا انبیاء تا امامتی او نفل او فرمایل دا بن لسمی سفاره سبحان الذي اسرا بعبده دا غزه پوره تلو د جناب رسول الله په دې آیات او قران عظیم سره ثابت شو د سوره نجم په دې آیاتونو کې ثابتيږي الله نا توفیق دا وینا او دا عمل غواړم چې الله مونږ تاسو ټول ته په عمل توفیق امر کړي. عزیزانو الله وی چې وهو بالافق الاعلى محمد رسول الله د اسمانونو په دې اعلی او اوچتو اطرافونو کې روانو خطو ثم دنا بیا الله وی مونږ ته رانږدې شو فتدلا نخرا نږدې شو داس را نږدې شو فکان قاب قوسین داس را لن شو لکه دو دوستان چې یو بل نغیق تو کی یا یو دو لاسونه یو بل د پاسه کې خودی شي یا د لندو دو دوغا کی یو بل د پاسه او ادنا بلکې د دین اما ته پیغمبر زیات را نږدې شو فاوحا الی عبده ما اوحا الله فرمایي چې مو کم بنداخ معراج تر اغوستو اغه سره مونږ دراز خبره وکړي. عزیزانو دا وینا چې رسول الله علیه الصلاۃ والسلام او فرمایله نو کفار مکه اعتراض وکړو او دوی چې ته دروغ وای نو الله او فرمایل چې افتمارونا تاسو دې محمد رسول الله سره جګړه کوي مارا داغي سیس چې دکسلی دلی ما کذب الفؤاد مارا سچ د محمد رسول الله زړه ولیدل او تسلیم وکړل پاغه دروغ نه وي اوس دا الله تصدیق کوي او بیا ورته وی چې ولقد رآه نزله اخرى دا جبرائیل امین یو ځل بل کرتے محمد رسول اللہ سره خبرې کړې وې اغه کم مقام کې عند سدرۃ المنتہا اغه د اوم اسمان د پاسه ور سره خبرې کړې بیا دغه محمد رسول اللہ تا ته د جنت باس کوي چې جنت ملي دلې عندها جنۃ الماوا د سدرۃ المنتہا سره جنۃ الماوا عزیزانو دغه زوی پورې قران عظیم تک د جناب رسول الله ثابت کدا دې د پاروېم چې نن سبا داسې خلق راغلي دي چې غي د رسول الله عليه السلام د معراج نه دراز او د ناز نه منکر دي ودا دروغ دي او کبيام ثابت شي نو صرف اقصا پورې تللی بیت المقدس پورې الته نه تللی نور بر نه بیا د مسلم شریف په احادیث او دای ابن ماجه او ترمذی په حدیث باندې د رسول الله علیه السلام تر د الله پور لاهوت او ملکوت او جبروت او ناسوت بیا او یا زرا حجابات کبریا او نه چ اوریدل دي اغه ثبوت په حدیث سره راغلی دي او جناب رسول الله چې سویلی دي دروغ نه دی ویل زکه و ما ينطق عن الهوى دا پیغمبر د ځان خبر نه کوي ان هو الا وحی وحا دی چې سوی الله وی دا ورته مونږ وایو نو دی هغه خبرو د وجرې غپ نه لسته بهر حال رسول مقبول دو رکعت منز په امامت ادا کړ جبرائیل امین پورا کراوس او د جنت فرشتو ته او فرمایل چې دی از د دریو میاشتو مزل وکړو په قالینونو باندې اوس کم چې ګرد او غبار د مسجد اقصی د لارې پر دا صفاک او یا زره پرشتې زور لګی چې مونږ خپل رومالونه د رسول الله علیه السلام په رکاب کړي زینو کړي شوی په اسو براق باندې خپل رومال کو لګو
آدم علیہ السلام تا محمد رسول اللہ واس کئی چی محمد رسول اللہ روان دے آدم علیہ السلام لگا دعا را توکا جبریل امین با ما مخ کے پا سفر باندے بھئی معلومات نشتے چی مخ کے سفر گران دے کا آسان دے آدم علیہ السلام ورطوی بچیان سفر دے اللہ پا خیر کا تا اللہ غستے معلوم دا دے چستا سفرم دا برکت نڈک محمد رسول اللہ تا جبریل امین آواز گئی چتا اجازت د نوح علیہ السلام نا ابراہیم علیہ السلام او د آدم علیہ السلام نا واخل خوزد وی تویم چی خپل مقام تلاشے زکا اے حبیب تبوز دی کور تا ورزے او چی تا پا جرند کور ورشی یا یو مل مکم کور تلاشے و کور کی دا کور مالک نی خبر کی کنا نا آدم علیہ السلام تیوی چی تاسو زیلاش ابراہیم خلیل اللہ تو خپل خپل مقامونو کی کہنے محمد رسول اللہ با علی دردی چی تاسو پخپلو زینو قائم شد رسول مقبول فرمائی عوری جا بنا الی سماء الدنیا مون باندے اس اللہ مہربانی کئی او اسمان تم خیجے فوری او یا ذرا پرشتو قطار یو طرف تا جوڑ شو یا ذرا پرشتو قطار بلی ڈڑ تا جوڑ شو لاس کی خیکے دا جنت نورانی شمی دی او گس لاس کے اثر دا جنت پا اترو باندے معطر رو معلوم دی او جناب رسول اللہ تے پریٹ یو طرف نو بل طرف تا رسول اللہ علیہ السلام تا فرمائی شو پا براق سو کہ سلیمان پیغمبر پا تخ باندے گر دے دو نو دا اسمان دا لاندے دا جناب رسول اللہ دمر لوی مرتبرا چاگا دا او اسمانونو نا برا برا پا براقا پا تخ باندے گر دے رسول مقبول فرمائی چا عرج بنا الی سماء الدنیا مونگ دا پنزو سو کالو مزل دستر گی رب کیو او دا دا اللہ خوخر اذا اراد شيئا ان يقول له كن فيكون ده الله وهو دلتنا التا التنا التا كونانو سردار فرمائی چی عظیم شان تخ راغ مولا زاغ تخ باندې براق میں ادرو خپلک یو ډډه تو ادرې فاستفتح لنا الجبريل جبريل امين ده دروازه ده کولاولو طلب کو دربان آواز کئی من فی الباب دروازے کے سوک ولاڑے دے طرف تو ہو سماوی عالم دے و مخلوق دے او اے جبرائیل امین تو دروازے کلاول کوشش کے یہ سوکو آورتے انا جبریل ویل تو ہو بمخ کے امدا سے رات لے نن سنگا آواز دے و کچھ دروازہ لے رکا وے جناب رسول اللہ را سرات قد بعث الی اغه تتلی گلی کړی شوی او سیب زور تلی قد ارسل الی چونکه تاسو عربی باندې پوهیږئ نه د کلو خلق یې نو زده کار عربی د کوشش کوم چې ساده پښتو کې وي ففتح لنا الباب رسول مقبول فرمایي دروازه را تلری خو جبرائیل امین आवाज کوي دربانان سنگ چ دروازہ لری کے نواز وکان چستا سنن پاسمان کے ملمان رحمت للعالمین دی تمام فرشتے اولیاء ادقیان تمام فرزگاران دینداران د محمد رسول اللہ ستڑی مش استقبال تراش آواز شو دربان چلے کی فوری سمرا انبیاء اولیاء ادقیا بزرگان غٹول زیر شما حضور فرمائی او یا ذرا پرشتے یو طرف نہ او یا ذرا بل طرف نہ دا زما دروازے لستڑی مشل یقینا چې دا الله برگزیدہ پیغمبر دے دا الله خوخ دے دا الله محبوب دے زکه دمر اعزاز ورته الله ورته فاذا هو بآدم چې مخامخ میو قتل آدم علیہ السلام خپل زبان ناس یو طرف تا گوری خان دی تا بسم کے بل طرف تا گوری جاری خفگان
رسول مقبول او فرمل چې آدم علی السلام سره ملاویږم کی دې شي دا جړا زما د وجنې چې دا محمد رسول الله الله ځان ته ما سره بغض حسد ورته محمد رسول الله لغون د صبر او کفرشته تا ته درود او سلام وي فرشتو چغه کچ یا محمد مصطفی مرحبا صد مرحبا مرحبا صد مرحبا اهلا وسهلا مرحبا بك محمد رسول الله دا سفر دے مبارک او په خیر اله تم د دې لائق او قابل یې ذکر اغلی چې ته قابل او لائق نه دي د دوارو جانو سردار سلام اخلی فدخلوها طفتم خالدین محمد رسول اللہ دے اسمانونو کے داخلے گا دیر پا خوشالے و پراحت سر بے غم و بے درد گرد اسمان آدم علیہ السلام لرا آدم علیہ السلام تجبریل امین حاضر محمد ابن عبداللہ و ابن کا آدم علیہ السلام ادا محمد رسول عبداللہ زویدے استام زویدے فقام آدم فقال یا محمد ادن منی ما تلگ راجو فعانا قہو آدم علیہ السلام و لغار ورکے وقبل علا جبرائیل پدے تندیخ کل ارکلے پخیرالے ستڑی مشو اوشل روانی کی ابو البشر آدم علیہ السلام دعا کوا چدا سے ورطا اکتل سترگو کی اوخ کرالی جبرائیل امین تو وای چې د آدم علیه السلام تو ګورو په سترګو اوخ کې رااله ما اول تپوس نکو یو طرف ته وکتل وی جړل بل ډډ ته وکتل وی خندل جبرائیل امین ورته وی قربان د خیلډ ته چې وکتل وی خندل جنت کې خپل بچو لیدل خوشحال شو خدای دې مونږ هم جنت یان او ګسړډ ته دوزخ ولیدل یا رسول الله خپل اولاد دوزخ کې ولیدل سوک دا جب ناوے زان دی سوک دا اور پا قینچے تے غخ پری کی گی اگا چیغے سوری گوری نو دا دے وجہ نجاڑی وے قربان اگا جڑا خوان لیکن اس سے ورطز گورم انو آدم علیہ السلام پا چگو چگو جائی رسول مقبول آگے آدم علیہ السلام ما یوب کی کا لے ای وجہن اب قید آدم علیہ السلام کل خان دے کل تبسم کے او کل جڑا کے خدا را تو اے چھ زدہ نروان شو منو تا ولی پا جڑا شو ولی جاری و بچے دے وجہ نجارم چھ تا سرم حسد دے تا سرم بغض دے بچے دے وجہ جارم چھ تا اللہ لذین زما پدڑی امراد دے دا اللہ لیوسا واب البشر سور لیوسا مان ابو البشر لگیا دے وے بچے دا یقیناً تا دا اللہ دیر محبوب پیغمبر ہے تا دا اللہ دا دین دا پارا توحید دا پارا وحدانیت دا پارا دا دین ملت و شریعت دا پارا دیر تکالیف او مصائب تیر کرل تچے اللہ للاشی اگر چی مانا اللہ پو خلاشی وے دے خوکو بیا مانا اللہ پس خبر بانے ناراضی نظمہ دا پارا ورطمینت اکا اے حبیبت تمہیں وسیلہ و توسل جوڑ شا چستا پو خلے ہے ماب کرم نو بیا برانا چرم خپنشی چی دا مانا اغل ورزی نظمہ دا طرفنا اللہ تا اجارا چی محمد رسول رسول اللہ جاری زما پخلے کت دادم نخفے پخلا شاہ آدم علیہ السلام زاری کئی منت کئی چی ما دفار شفارس او شفاعتو کا یا اللہ محمد رسول اللہ زمان دا طول شافیو کافی جوڑ کا لگم کئی انشاءاللہ کا دا دوارو جانو سردار تا جبرائیل امین فرمائی پا براق سرے گیا رسول اللہ دا پنزو سو کالو مزر نور و جبریل امین دے طرف دے یو فرشتا ناستا دا داغ او یازر سرو ندی پا ارسر کے او یازر خلی دی مخدی پا ار یو مخ کے او یازر خلی دی ار یو خل کے او یازر جبی دیو پا ار جب او یاو یا لغتو کی دا اللہ حمدو سناوئی
مخته تنه پرته د زورزم ته پوس کوم کاغذ کې نمونه لیکلی دي قلم ور سره دی او تل ور سره ده زور نه ته پوس کوم چې دا تله د څه دو ده کاغذ کې را کله نوم روان کې کله وړي محمد رسول الله ته جبرئیل امین وایي زه ورته وایم حبیبه ته به نه ورځې طالب اغراض یا ملائکت اللہ جبرائیل امین آواز کئی اے دا اللہ فرشتے ھذا محمد ابن عبداللہ دا رحمت للعالمین شفیع المذنبین دے ادری گور سرستڑی مشو پا خیر آلیو کا دا دتو سوال سو سوال دیں اے فرشتے دا اللہ دل دا غی سوال جواب ورک رسول مقبول تا پوز سلنی سوال کھو آئے ورته وی یو سوال می دا دی چې ستا نوم څه دی وی قربان زما نوم قاسم دی څه نوم دی قاسم مانه تقسیمونکی وی دا تله د څه شي ده قربان دا هغه تله ده الله مال را کړی ده چې په دې د چا رزق زیات کا او د چا کم کا څوک چې ما یادوي زما عبادت کوي ذکر او اذکار کوي دا هغه رزق په دې باندې زیات کا او څوک چې ما ایرئ او زما ذکر او اذکار دې کوي دا هغه رزق په دې تله باندې کم کا ها ستا قاسم نوم یو ته ټول کمې زیات د دوارو جانو سردار او فرمایل دا کاغذ د سره وی قربان چاله چا الله رزق کمی ما ته حکم کی چې د نوم د رجستر نه کټ کا څوک چې پیدا کیږي نو می دل تلکم لاندې مور نوم اک دی او بر والا قاسم نوم اک دی لاندې دی ګوډو چاری کوي لیکن الله او استاد رزق قلم ما سارا دی منډه مو جبرئیل امین ورتو یا رسول اللہ تقدم یا محمد ابن عبداللہ رسول اللہ روان نشے کونینو سردار او فرمائل چه مخامق دا فرشتے ولان دی لاسونا ٹولو گو گنو تدا سکنی واس کئی چه اللہ اکبر اللہ اے جبرئیل امین فرشتے پان ٹول پا سب کے ولاڑی دے او چغی کرے چھے اللہ اکبر وی دا دا اللہ دا بڑائے آواز دا اللہ دا لوئے آواز دی با دا قیامت پوری دا لا سنا دا سکڑیو دا اللہ لوئی با بیانے و جبرئیل امین دا اللہ اکبر میں ڈیر خوخ شو کہ اللہ للاڑما نو دارا تو وای دا سوال تیو کمو کنا جبرئیل امین ورتا او فرمائل اللہ قسم کر دے چنن زما در رحمت دروازے او خزانے ٹولے پا محمد رسول اللہ باندے قربان دی سچ غواری اللہ وی سل تو سچ غواری نو تاتا با ملاوی گی محمد رسول اللہ زچ پا براغ سوری گود پینزو سو کالو مظلوم پا سربان پروتے رسول مقبول چی مخام قتل دا دویم اسمان نورت دا پرشتو قطار جوڑ شو دوارو طرفونو تا قطار او محمد رسول اللہ تلار جوڑ شو دویم اسمان پورے دا نور شم علاس کی دی دا نور رومالو نور سر دی محمد رسول اللہ پا براغ بان سور دی رسول مقبول فرمائی دا اس پی دو پا اسمان کی وی اخیرے پا دوی پا رن بی اسمان کی او چی لگون دی عرکتو کنو بیا اگر اس تیخ پی پا اسمان دویم پورے ہو لگے دی دم را تیز روائی براغ دا برق نی فرشتے چغ کئی یا رسول اللہ پتا دیوی مدام الصلاۃ والسلام الصلاۃ والسلام یا رسول اللہ صبا بیگا مخام الصلاۃ والسلام الصلاۃ والسلام ولی بنی جناب رسول اللہ تو صلات و سلام یا رسول اللہ مونگ صلات سلام زکوی چی مونگ اللہ تا پنزو زرکال جڑی لی دی او جڑا کے مرتداوی نیچی یا اللہ تا چی محمد رسول اللہ پیدا کے او زمکہ پی خیستا کے دزمکہ مخلوق خیستا کے یا اللہ نو دغ نورانی چہرہ تر مونگم راولا مونگم پی مبارک کا مونگ اللہ تا جڑی لی زکا صلات و سلام یا رسول اللہ محمد مصطفی
مرحبا صد مرحبا مرحبا صد مرحبا دوارو جانو سردار خوچ سترگی را پولی پا دوائی مسمان باندے والا جبریل امین آواز کئی فبتح لنا الباب جبریل امین آواز کئی دروازہ را تلے رکا دننا آواز رازی من فی الباب دروازہ کے سوک والا دے انا جبریل ز جبریل امین مما کسوک دے دسرا معیا رحمت للعالمین رسر محمد رسول اللہ ففتح لنا الباب ددوارو جانو سردار فرمائی دروازہ کلوش سوخ چپ دیم اسمان کی ورننوتو وقتل نو رسول مقبول او فرمالی او دو شخصون ناستی دیر مزیدار او خوشگوار ناستی او دالا سنے پا دینامو باندی خیرے او اللہ سناوئی ما تپوس چھے من حازا و من حازا جبریل امین دا سوکتے ہو دا سوکتے ہوئی چھے ما سوال جواب کھو جبریل امین تیوے حازا یحیاء حازا یا یحیاء خود الكتاب بقوة دا یحیاء علیہ السلام دے وحاذا عیسیٰ روح اللہ دوار را پاس دل دا محمد رسول اللہ نے غیب تو کرلا پا دوار مخدوار اخکل کو پتندی باندے اے رسول اللہ اہلا و سہلا مرحبا بکا مونگ پا دے انتظارو چی محمد رسول اللہ بکل رازی چی مونگ پا دیدار مشرف ستڑی مشکی گی ستڑی مشین بات پرشتوں لاسون داسی او ڈلی خیری آواز کئی چھے الحمدللہ رب العالمین جبریل امین داس کہوی دی پا قیام باندے والار دی او دغا قیرت ہوئی رسول اللہ فرمے چھے لا صلاتا الا بفاتحت الكتاب جبریل امین دا عبادت او دا قیرت میں دیر خوخ شو کہ اللہ للانم دا بطن غوارم کدے زماو مت لراک دڑن بی اسمان اللہ اکبر دا دویم قراءت او جبریل امین و تو تقدم یا رحمت للعالمین روان دی شیچ روان شو چه داس مخامق گوری و فرشتا ناستران دیر محیب شکلی دی او دیر پا غسکی دی ددوارو جانو سردار تا پوسکی جبریل امین دیر زیاد تا غسکی دا فرشتا ناستران وی قربانستا درات لونا دوزخ خبر شوی دنن لگ گوندی یخ شویو ستا در اکنو دا وجه چی رحمتا للعالمین را روان دی نو دوزخ لگ گوندکی سور شو دے آگا دوزخ تا پا غصہ دیں چھے اللہ وی قیامت پوری بدا دوزخ اے دا دوزخ را دارو غدا بتیزیں نو دے آگا دوزخ تا پا غصہ دیں وی قربان ورزم چھے دا دوزخ تا پوسکم چھے دا دوزخ سنگر جبریل امین والا دیو رسول اللہ تا پوسکی وی اے دا جنت اے دا دوزخ دارو غا اے مالکا دارا تو چھے غصہ والے وے غصہ زکیم زدہ اوو دوزخ و بادشاہ و مالک ایمان دسو قربان نمونے و خایا دا یو نم جہیم دے دا دویم نم جہنم دے دا دریم نم سعیر دے دا سلورم نم سقر دے دا بل نم حاویہ دے دا شپگم نم ختم دے دا اوم نم لزا دے زدہ اوو وارو تلگیا ایمان چه تاسو دخپل قهر نوالی ساری شویه وی رحمتا للعالمین را روان دی دی وجی منگ ساری شویو نزاغ دوزخ تا پا غصه قربان کم زور دوزخ پا کی کم یو دی وی چی مسلمان یو کلمه ویلی سرد کلمه گناه کئی غلا کئی دا خدا نافرمانی کئی یو کم زور دوزخ تی چی داغ نو جهنم دی خدا دی امان رکھا و مالک دغا دوزخ سمرا دو آیا وی قربان دغا دوزخ وڑو کی غند دوزخ تے پٹولو کے آغا دمرا وڑو کی رے چھ پا دغی دوزخ بانے او یا زر میدانو ندی دا اور اللہ مان راکی ار یو میدان کی بیا دا اور او یا زر غرو ندی پا ار یو غر کی بیا او یا زر غارو ندی دا اور بیا ار یو غر کے او یازر دروازے لگی دلی دی پا ار دروازے باندے دنن او یازر کوٹی دی دا اور پا ار کوٹا کے او یازر صندوق دا اور پراتی دی پا ار یو صندوق کے او یازر ماران دی اسمہو تنین
دا اغماران نم تنین دے اے محمد الرسول اللہ صندوق دوم رد چھ دازمو کو اسمانو نا پا یو صندوق کے ورغر دے نو پا اویا زر زلکا لکی چھ دور پسے گردم نو بیا بین مماما وڑو کے دوزا یا اللہ دا چا دا پار دے ویدال امت محمد الرسول اللہ دا پار دے دا دا محمد الرسول اللہ امت لا ڈمباد لا بیلماز لا کبوتر باز لا بٹر باز دا پار دے چدل تاواز شی حی علی صلا دی من لرانشی دے تیپر بٹن تو کی ٹیلی ویزن لا بٹن تو کی حی آیا شیطان دا دا اگی گنانگار دا پار وحر سجدا الى الله محمد رسول الله الله تپ سجد پر وت دومره اجڑ لاند د اسمان قالین پخپل اوخولن کو یا محمد ارفع راس کلمات لمطب کی یا رسول الله سر پور تک تنن ول جاڑے د الله راز لزو او راز انداز لزو دیدار لزو وقار لزو نند طہارت رزدا بشارت رزدا د نعمت او الفت رزدا د محبت او د زینت رزدا یا رسول الله پسج د پروت او دا سجاړ جبرئیل امین ته وی ال بصر پور ته کوما چې الله ما ته دل توازو کی چې استومت بد دې نه پامان کما اللہ داروغ د جنت تا آواز کئی یار دوانو اذهب الی محمد لاش محمد رسول تو ویا کہ جہنم شت دن وسر خوا کہ او جنت نمشتا خپکی گی ولی ارے دوان نازی ورت یا رسول اللہ زد او جنت ورے دوانی ما کدا دو دوزخو مالکون زد او جنتو مالک ورے دوانی ما سرم دار النعیم شتا او جنت دی دا یو نم دار السلام سشی دا دویم نم دار القرار سشی دا دریم نم دار النعیم سلورم نم جنت الماوا پنزم نم جنت الریان دشپگم نم جنت الفردوس او دا اومو جنت الخلد اللہ دیتا سمونگ بانی دا ٹول پھر دونوں فرمائے قربان دے کہ ادنا جنت کم دے دے اعلیٰ کم دے وے قربان یو جنتی چستا یو امتی وے پا تمام عمر کے اس نے وکڑی خوچ یو زلی ویل چلا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ آغت بس زاملوشی پا ما الحیوان کے باورتا یو غپور کریشی اغ ما مولی جنتی و ما مولی عمل لرا اخو سکے چھ دا اوری دا دانی اوری خوفی جنے گا دا ٹیپر دا تخم یا دا جمامی دا بوٹی دا تخم یا دا اوری دا دانی عمر ایمان چاکی یا رسول اللہ ستا دا غس امتی لبا اللہ دان جنت ور کی لکا نحضل دا ازمکا و اسمانونا دا برغ را برغ کنو دا غشان تی بولی ورکوٹی جنت ور کی ارض و السماوات والارض پلنوالی دا ازمکا اسمانون عمر دے خب اگدوالی یا رسول اللہ اللہ تا معلومات دے و بلچا تا پتہ نہ لگی آن جبریل امین والارد دپ کیو چکر والے دے جبریل امین آورو کی جنت سمر دے وے قربان زماش پک سو وزر دے او چی یو وزر دا سکم دا دنیا نہ چند دا کارتے زمکہ پہ داز پارکوم ویش پک سو وارا وزر دے دغی ورکوٹی جنت کی زماز تڑی شوے او یا رسول اللہ سے منس قدرے تو نرسے دما یا اللہ دا چاند پار دے جبریل امین ورطوی ماتا اللہ فرمال چے دادا محمد رسول اللہ چے پٹول عمر کی یوزل کلمہ ویلی دغ جنت داغت پار دے رسول مقبول فرے سمع عرجا بنا الی السماء السالس دریم اسمان تلاڑو فاستفتح لنا الجبريل جبريل امين دروازو اوٹنگولا فتح لنا الباب من دق بابنا دن آواز رازی دروازو